रज़ी अल्लाह अन्हुमा अन्न रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साम यौम आशुरा व अमर बिसियामिही। तासु ता चूँकि मालूम दा छि नन द इस्लामी काल द अवलनई मियाश्ति छि अगी ता मुहर्रम वाई। नम द मुहर्रम द मियाश्ति उवम औरज दा नन सत मुहर्रम दे औ द दी मियाश्ति लसम औरज सबा अतमा बल औरज नखमा औ बल औरज लसमा। द ज़ियारत औरज चिदा आगा द दी मियाश्ति लसम औरज राजी उ दी औरज त यौम आशूरा वाई। दा डेर क़ीमती औ मुबारक औरज दा दी औरज त यौ फजीलत औ यौ शान हासिल दे। दी औरज बांदी द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न कम अमल साबित ते औ द दी औरज़ी शरई हैसियत आगस दे। दा लसम मुहर्रम चिदे यौम आशूरा पदी औरज़ बांदी उलमा वाई छि रब्बुल आलमीन फिरऔन गर्क कड़ेव औ मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तई सरद कौमना निजात नसीब कड़ेव। अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिवायत नकल कई वही अन्न रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साम यौम आशूरा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बद आशूरी पौरस बांदी रोजनी वला। आशूरा द मुहर्रम द मियाश्ति लसम औरज़ी तवाई व अमर बिसियामिही औ नूर खल्क़ तबैम हुकम कौ चिपदी रोज उनिसई। पखपल अबम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजनी वला औ नूर खल्क़ तबैम हुकम द रोजी कौ चिपदी औरज़ बांदे तासु रोज उनिसई। उलमा वाई दा औरज़ चिदा द दी औरज़ रोजा चिदा दी की सुमरा अजर औ सवाब दे। हदीस मुबारक के राजी सुइला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन सियाम यौम आशूरा। द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न तपूस शो द दी औरज़ी द रोजी पबारकी छि द अल्लाह हबीबा दी औरज़ी बांदी छि सोक रोज उनिसी अगत बस मेलावीगी। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युकफ़्फ़िरु सनतल माज़िया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उफ़रमाइल वे पदे यवर रोज बांदे अल्लाह तबारक व ताला द यौ काल तेर शिवी गुना माफ़ कई। यवर हो जाओ द यौ काल तेर शिवी गुना पे अल्लाह माफ़ कई। उलमा वाई द गुनाहुन न मुराद सगीर गुनाहुन दी वाड़ गुनाहुन लोई गुनाहुन चिदी अल्लाह अगा बगैर द तोबे न माफ़ कई। नु ची सड़े पदे औरज़ बांदी रोजा उनिसी उम रोजई औ अल्लाह त तोबा उबासी। नु प तोबा भाई अल्लाह घट गुनाहु न माफ़ की औ पदी रोजा भाई रब्बुल आलमीन द यौ काल तेर शिवी गुना मुआफ़ की। नु दा डेर क़ीमती रोजा दा असे न चिदारा न पूछ दा लसम औरज़ चिदा नु दा बद ज़ियारत औरज़ राजी। हदीस मुबारक के राजी
رسول الله صلی الله علیه وسلم بدا روجه نیوله دا ورځ چې د عاشوره ورځ د دې فضیلت او د دې اهمیت په دین د موسی علیه السلام کې وو د ابراهیم علیه السلام په دین کې هم وو دا فضیلت د ډیر مخکې نه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مکه مکرمه کې نو بیدا روجه نیوله چې کله مدینه منورې ته لاړ نو یهودو بم دا روجه نیوله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته تپوس کوي ولې دا روجه نیسئ وی په دې ورځ باندې رب العالمین موسی علیه السلام ته نجات ورکړو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل وی نحن احق بموسی منکم وی مونږ خو ستاسو نه ډیر حقدار یو په نسبت سره موسی علیه السلام ته بیا خو مونږ ډیر حق لرو چې مونږ یې ونیسو خو علما وایي چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پته ولګېدله چې دا روجه یهودم نیسي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی لئن بقیت الی قابل لأصومن التاسعه وی اے صحابو د یهودو خو مخالفت پکار دی او دا یو روجه اغیم نیسی نو مونږ له د اغې نه لږ مخالفت پکار دی ورسره نو وی که زه آینده کال ژوندی ومه نو وی لأصومن التاسعه صحابو زه به ورسره نخمه روجه ملګرې کومه د یهودو د مخالفت د وجې نه په هغې کال بیا امام الانبیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات پاتې نشو دې وجې نه علما وایي چې د دې روجې سره پکار د چې یا نخمه ملګري شي یا ورسره 11مه ملګري شي نو د زیارت په ورځ باندې 10مه د عاشورا نو پکار د چې سړی شورو او زیارت یا زیارت او جمعه دا دو روجی اونیسی دا یو ورسره د یهودو د مخالفت د وجنه الله به د یو کال تیر شوی ګناه معاف کی نو شورو او زیارت یا زیارت او جمعه هم کوم ممالکو کې چې د محرم میاش زمونږ نه مخکې راختلی څنګه چې د اختر په حساب سره د هغې میاش مخکې وه نه که د هغې میاش مخکې راختلی مونږ نه یوه ورځ نو بیا د هغې روجه منګل او بود پنځم او شورو یا شورو او زیارت ځکه چې د هغې بیا 10مه چې ده هغه د شورو ورځ راځي کمو ممالکو کې چې زمونږ نه یوه ورځ محرم میاش مخکې وي نو هغې بیا 5مه شورو یا شورو او زیارت چې ونیول شي دا به ډیره بهتر وي دې باره کې یوه خبره دام ده چې دا عاشوره چې ده 10مه ورځ په دې باندې حسین رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وسه د کربلا په میدان کې هم شهید شوی نو بعضې خلق وایي چې دې ورځې ته چې دا فضیلت حاصل دی نو دا د شهادت د حسین رضی الله تعالی عنه د وجې نه حاصل دی علما وایي چې دا خبره ټیک نه ده ځکه حسین رضی الله تعالی عنه لا پیدا نو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به دا روجه نیوله بیا هغه لا ماشوم و چې نبی علیه السلام به دا روجه نیوله نو هغه خو لا شهید شوی نه و چې امام الانبیا به دا روجه نیوله دا د حسین رضی الله تعالی عنه هم د فضیلت یو دلیل دی چې الله هغه له شهادت په دې ورځ باندې ورکو ځکه دا ډیره قیمتي ورځ وه په دې ورځ باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وسې هم شهید شوی
د دین علاوه د دې فضیلت بیانول یا د 3 کالو یا وی د 1 کال منځونو ثواب دا د احادیثو نه ثابت نه دي صرف د 1 کال ګناهونه په الله ریجی د تیر شوي 1 کال دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي پکار دا کال کې یو ورځي نو چې ټول قربانی ورکو او دا 2 ورځې خالص د الله د رضا دپاره ونیسو نو د امام الانبیاء نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سنت باندې به عمل راشي رب العالمین